बिस्मिल्लाह रहमान रहीम। अस्सलाम वालेकुम माय डियर स्टूडेंट्स। नन इंशाल्लाह नवे टॉपिक शुरू करो। द टॉपिक नोन द इनफ्लोरेसेंस। द इनफ्लोरेसेंस डेफिनेशन तो करे द अरेंजमेंट ऑफ फ्लावर्स ऑन फ्लोरल एक्सिस। गुरा मुंगे द एंजियोस्पर्म खबर को एंजियोस्पर्म की गुलनुई द खबर हकीकत ते नु पदे एंजियोस्पर्म च कम गुलनुई द पयो मुख्तलिफ तरतीब के फरात आई मुख्तलिफ अरेंजमेंट आ गई छवे ردی گلون ترتیب بوچ پتی تنمانی یا چکم شاخ تے پری چکم گلون رکھی جی دسنگ پراتی ہم دا خبر بو منگ پتی ٹاپک نن ڈسکس کو گورا دا ارینجمنٹ اف فلاور ان فلورل ایکسس۔ فلورل ایکسس تے وی فلورل ایکسس آغا لاکی تے وی چ پکم باندھی لگا تے پر اس نو مین تنا دا دا برانچ تے پدی برانچ پاندی دا گلون زمگ سا پراتی دی کار سنگ پراتی رو باہر پدی مے پراتی دی پکم زگی باندھی چ گلون رکھی جی او پاگ باندھی ارینج کی آغا زگی تے منگ فلورل ایکسس وایو کدی مطلب دا جتا گرین کلر والا سیز مزو فلورل ایکسس دی کلیئر دا پری باندې ګولونو پاتې دي۔ خو جناب نو دا فلورل ایکسس بیا زموږ سره په دوه قسم باندې دی، یو ته وی ریسیموس او بل ته وی سایموس۔ لکه پرس کا اوس زموږ سره دا ګول دی، دیکھو دا تنه دا مین تنه دا ٹھیک دا، او د دینه دا وته یو شاخ دی ٹھیک دا۔ نہ پتی شاخ چکم دا ٹپ تے مو خبر ٹول خبر دا ٹپ تا خری نہیں سو گدے شاخ نہ پتی شاخ پتہ تے گل نہ ملاوی گی بس دیوانے بہ گل نہیں او گل بتا تے کم زوی لے گی پدی سائیڈن مو ملاوی گی ٹھیک دا۔ اول گل دا او شو بیا د سیدا او بیا دا دا ٹپ پتہ سی پمخ کی روانی او شاتہ بس نوی نوی گل رکھے جی۔ مین خبر اپ دی کلاسفیکیشن کی دارا چ دا دا مین تنا دا پتہ دا من دا شاخ تے پتہ شاخ پن گل نہ رکھے جی دا کم اخر نے اپیکس چے یا ٹپ چھو تا سو پدی بو گل نہ رکھی جی۔ او ددی لیٹرل پر سائیڈ باندھی میں یو سائیڈ ٹوبل سائیڈ پر گل نہ رکھی جی ددی تم گوی ریسیموس۔ اس سائیموس تو گوری پر سائیموس کی ہندا خبر دا کہ پرز کے دازم سے مین تنا دا دا پر کی زم سے برانچ تے ٹھیک دا۔ نو ددی برانچ پر دی ٹپ پنے تا گل ملا دی جی بس پدی برانچ پتا تا پدی ٹپ پنے دل گلی نو دا ول نے گل نے دل تو اس بیاو گوری دل کی بہرین گلو ندا لاندی پپور تب نئے گل جڑے گی لیکن پرس کے داور نئے گلو دا اول دا جوڑ سو بیا بدا جڑے گی بیا بدا جڑے گی دس بابو مخ کے روانی ہو پر اس سائموس کی دا خبر ہے چپ ٹپ اور نئے گل جوڑ سی دا با اولڈ گلی اولڈ فلاور اور دل کی بول فلاور دا اول دا جوڑ سو کنا دا اول نئے سو بیا دا جوڑ دی نسبت مری دا اولڈ دا زوڑ بیا دا نئے نو دا زوڑ نو دې کې بس زړه ګلونه په ښکته سایډ باندې نوې ګلو په بره په شاخ پورته جوړیږي دلته بس هغې صحیح دلته کې په اولنې ګل دا جوړ شو نو مطلب دا اولنې دی دا به اولډ ګل اولډ فلاوري نور پلارو به نور پلارو بیا شادر ته جوړیږي نیو پلارو په دې برانچ باندې شادر ته جوړیږي کلیئر۔ نو دا خو مین ډفرنس شو د ریسیموس او د سایموس او مس کې چې دا څه ترتیب دی دغه ترتیب دی چې مین سټیم باندې برانچ په برانچ باندې ټپ په ټپ باندې مګل نه بیا مین سٹیم باندې برانچ پر مین برانچ باندې پدی مین برانچ پر ٹپ باندې بدت اولنے گل دته ملاوی گی او نور گلنا بیا شاته ملاوی ندی مطلب دجتا پدی ٹپ چ کم گل لدا اورنے گل لے ودا مطلب بیا دی اول یا پخانے یا زور گل کنسیڈر کی اتنا بشات نیو گل نو جوڑی دیٹ سال وس با مونگا درس موس مزید کلاسیفیکیشن کو ہاں نو بدغه کی اورنے زمون سا اورنے چ کم درس موس چ کم سب ٹائپ تے سب ٹائپ اغاز مون سا دے ٹیپیکل رسم ٹیپیکل رسم پر ٹیپیکل رسم کے با پبوٹی بنی گل نو سنگئی نو رازے گوری دا زمون سا وین تنا دا پری تنا مینا برانچ تے او تا درس موس ٹائپس نو دل پپا ٹیپ باندې گل نہیں دل چ کم گل لاخی جی اغاز سا با دل دے کی ڈنڈر لگے دلئی دا پیڈ اسل چودہ تھا سوئی دا بلی گئے دلی بس دا مین خبر دا دا پیڈ اسل دا دا بلی گئے دلی کلیئر۔ دا ٹپیکل رسم مقصد دا دے چی مین سٹیم دے پا مین سٹیم بانے برانچ دے پا برانچ بانے گنون دے خودی گنون دے کی پا دا ڈنڈر لائک شے دی مثال زمک سا دے کیشیا پیسٹولا دا ایک دوسی بوٹی دی چی بڑی بوٹی کی دسی گنون دا خیجی پا دی بسی بیا سپائک دے سپائک بلغی سم گنون بوٹی دے مارینج منت گنون لگا دا مین سٹیم دے پا مین سٹیم بانے دا بلو کلر دا برانچ راگ لے دے پٹی پانی گل نشتے دا خبر یاد ساتھی پٹی پانی دا گل نشتے خود دل چی کم گل آغا وی دا گل پیڑی سل دا دل پر ڈنڈر نہیں تا سو کہ سوچو کہ دا گل پا دی دا گا باندی بلکل اٹی چوڑ لے دا پا دی ڈنڈر باندی پا دی ایکسس باندی یا پا دی پلورل ایکسس باندی دل دکی پر ڈنڈر را خطر دل ڈنڈر نشتے میل پر رکھ دل دکی دا دی کلیر دل دکی دیر از نو پیڑی سل ڈنڈر نشتے
اٹیچ جوړ لیدل د دې پلورل ایکسس سره. هبیا په رسموس کې دوه شو ټیپیکل رسم سپایک مس په کټکن نمبر د کټکن کې زموږ سره قسم دوه ګوري دا مین سټیم په مین سټیم باندې فلاور خود دې کې فلاور یونیسیکچوال وي یونیسیکچوال دې ګلته وي چې پاګه بیا میل ارګن یا په کې پیمل ارګن دا شاته مطلب دې ګل چې پاګه کې میل پیمل ارګن دوه نه یا په دې کې جوړ دي خو په کټکن کې د سي چلی چې دا برانچ ته کمپلورل ایکسس دې نو په دې کې به یونیسیکچوال ګل جوړي او سیسایل فلاور وای سیسایل فلاور مطلب دا چې دا مو مټی چې دې دې موږ سیسایل فلاور مو ملو شو دا بالکل اټی چې دې مثال موږ سره ملباری ملباری مطلب د دې ګلو نه ملباری بوټي د سی ګلو نه سي چې مین سټیم به مین سټیم به برانچ یا برانچ پسې به ګل اټی جوړي او یونیسیکچوال ګل وای کلیر په دې پسې بیا زموږ سره کوریم کوریم زموږ سره دا ګلو نه لکه پرس کا لکه دا زموږ سره مین ایکسس پلورل ایکسس دے دی پلورل ایکسس با دا ڈنڈری راخی جی کلر دا ڈنڈری دل کی بابا رتا تا ټول ګلون یو شان کاری سبق کاری یو شان لکه ګوري دا دا ګول نن سے دا ټول تا په یو لاین کې کاری په دل کې چې دا کم نه لاندې ډنډر تلې دی ډنډر بو ګوري او چې کم بار دا غبا شارټ یې آسان خبره ده په دې کې با دا فلورل ایکسس دے پدی فلورل باندې دا ګلو سره دی ډنډر وګات دی د دې په نسبت باندې دا ډنډر بیا لاند دی خو دلې ګلو نیو شان دی او دې په نسبت بیا دا ډنډر لاند دی خو دلې ټول ګلو نو پي یو لاند کې دې سره دی ټیک دې سره خو ته وګورئ نو دې ته مونږه کوریم وای څه شو ته وای کوریم دی دی سب ټایپ ته مونږه کوریم وای بیا په دې په سیده سي امبل امبل بل یو سب ټایپ ته د رسموس په دې کې به سي چلی چې دې کې عزت ازل تلیک موږ دا مین سټریم دی دا مین مین ایکسس دی مطلب مین فلورل ایکسس دی د دې نه بعده ګل د صلاحت لري دی دیو د دیو فاند ښکاری دیو نه سي ټول دیو نه راغتلی او برابر ته خپل ګل ویني ولې زما د ټول څه شوګم دا لکه په دې کې دا برانچونه لوړ جوړو کنه لاندې باندې په دې کې په دې کې دا د یو ځای نه راغتلی ټول په دې پسې بیا زموږ سره دی کمپاؤنډ ایمبل کمپاؤنډ ایمبل کې تقه کې صحیح لکه دا مین برانچ دی په دې مین برانچ باندې بیا یو برانچ راوخیږي ټیک ده کمپاؤنډ مطلب ډیپ ډیر کنه دا یو دې سنگل داسې جوړ کړو دا مین برانچ مین سټیم دی په دې مین سټیم باندې برانچ تر په دې برانچ باندې دا یو ځینې ټول ولول ته ښکاری داسې داسې دا ټول دا یو ځینې ښکاری داسې ګول ګول داسې په دې باندې داسې دا مالک اول کې غلط جوړ کړی دی بهر الوس په ټکو دسی زاد یو زګینو بل خاري ته دې تمګه ډیر شه برانچز دي ګنن دیس از کالډ کمپاؤنڈ ایمبل ادي مثال زموږ سره دی کیرټ گازر په دا قسم ګلونه نسی په دې وسیله زموږ سره دی فینیکل د رسموس بل سب ټایپ دی فینیکل په بینې کې بل کې بدا چلی چې په دې کې په ډیر شه برانچز دي لکه دې کې دا په برانچ برانچ شاخدار لکه دا مین ایکسس مین فلورل ایکسس د دې دا برانچ تلې دي ټیک ده د دې نه بیا دا برانچ تلې دلته کې ګول نه دلته کې ګول نه دا برانچ بیا سره مخ کې تلې نه دا برانچ ته راغلي دلته کې ګول دلته کې ګول د دې په دې برانچ لاړ شنو دلته دې بیا برانچ دلته موږ ګول او دلته موږ ګول بیا د سي نو دلته موږ ګول او دلته موږ ګول دا بیا سره تلې نه دا حساب بس سره روانه د دې په دې طرف هم دار سي روانه دې کې ورډې شي ګول له برانچ شکل کې راغلي دا سټایل باندې د دې ګول نو څنګه نو سي ګریپ سم مینګو انګور او ام دا قسم دغه نسی ګورو نسی کلیر دا خبره په دې بیا اخیرانه دی په سایموس کې کیپټولم کیپټولم کې دا چلی چې دا یو ایکسیزي پلورل ایکسیزي شارټ باندې کې به شارټ لرن ټیک دا او دا غنه په ډیر شه ګولونو واړو ولا راخې دې سه او شان ډیر شه ګولونو او دا به ځخ کار لګیدا شی یو ګولې بهر ان دا یو ګول نه دغه یو شارټ ورکوټه باندې کې ایکسیزي او دا غا ایکسیزي بغیر ډنډر والا ډیر شه ګولونو راوخته لګیدا یو دې چې دا په دې کې ډنډر نشته دی نو دې ته مونږ وایو کیپټولم کیپټولم کې دی دا خبرې چې بده کې کم شاړوند کې د دې ایکسس دی پلورل ایکسس دی کوم چې ګول لاخي نو به شاړې په هغه کې باندې دین دې بالکل لکه پرس کې یو ګول دا دې دې ما بس بل دای بل مکه دای د دې ډیر شی برخه او دا به وې د فیل سلی نو په هغه کې با هغه ډنډر نه یو پځي او بیا دا اون سټرکچر ته د سیخکارې کې چې یو ګولی لکه دې مثال زموږ ته سن پلاور د نو فرس په دې دا قسم ګولونه نسی او دا کم ګلول چې بغیر ډنډر دې سټې چې دې موږ سیسایل پلاور وایو سیسایل پلاور وایو ته چې په هغه بس یې ډنډر نه
دا خو زموږ سره د ریسموس خبره شوه. ها دا اوس په دې پسې نمبر دی د سایموس. سایموس هغه ګولۍ چې په هغه کې په مین سټیم باندې برانچ مطلب پلورل ایکسیز وي او په پلورل ایکسیز باندې په آخري ټیپ باندې به دا ته ګول خامخا ملاوي او نوي ګولونه به هغه نه شاته جوړي. دا بیا په درې قسمه دي، یو د یونیفیرس، بل دی بای فیرس او بل دی ملټی فیرس. په یونیفیرس کې دې ته وګورئ لکه دا مین برانچ دی، په دې برانچ پسې په دې مین سټم دی، په دې پسې یو برانچ راوخوت او په آخري ټیپ باندې تار دا دی ګول ملاو کلیئر. او په دې باندې بیا یو برانچ دا دی راوخوت، په دې باندې دا دی ګول دا تار ملا شو، په دې بیا بل برانچ دا دی ګول دار دا قصه، بیا مین برانچ دا دی ګول دا دی. دې ته یونیفیرس وایي. یونیفیرس مطلب دا دی چې په دې کې به یو برانچ راخي چې پاخه برانچ په ګولي. او بای فیرس، بای مطلب دوا، دې یو طرف ته به یو برانچ راوخي، یو طرف ته دا برانچ راوخي، دا به تیزی دي دلته په ګولي. او دینه به دوه برانچ، یو برانچ دا دی نو دوه کنه، نو په دې بیا دوه برانچ شي، یو ګول دا دی او یو ګول دا دی. یو ګول دا جوړ شو او په دې باندې یو ګول دا دی او بل دا دی. داسې چې بیا دا مخکې لاړ شي نو په دې باندې بیا بل برانچ راختی شي، لکه دا به زه مخکې داسې بوزم کلیئر ده. نو بل دا او بل دا او داسې ګول به پرې راخیږي. نو دې ته بای فیورس وایي، مطلب دوه برانچونه به راخي چې په هر برانچ باندې ګولي. اول ډه ملټی فیورس، ملټی فیورس دا دی چې یو برانچ دا یو دار ایک دو تین چار پانچ چھ ډیر شی او په دې باندې مخکې ګول راخیږي. او په آخري ټیپ پخته د ګول ملاوېږي که نه؟ په آخري ټیپ دا یاد څه دی، سایموس کې په آخري ټیپ باندې ګولي. نو که بل دا راوخوت، د دې مین برانچ دا برانچ راوخوت که نه؟ نو دین دا برانچ هم راوخوت، دا تیم راوخوت، دا تیم راوخوت او دا تیم ډیر شی راوخوت. د دې نه پرز به بوزم دا برانچ راوخوت، نو دې نم ګول، د دې نم ګول، د دې نم ګول او په دې ګول درخې. داسې زه به سو کوم، خو دغه شان خبره دې دا سټیم دین دا برانچ راوخوت، د دې نه بل برانچ هم راغتی شي، بل هم راغتی شي او ډیر شی راځي او په هر برانچ برانچ باندې ته ګولې ملاوي. نو دې ته ملټی فیرس وایي. نو دا شوې ټوټل خبرې زموږ سره د انفلورنس په باره کې چې بوټو باندې ګولونه په کم انداز کې پراته دي، کم سټایل کې پراته دي. نو زه امید کوم چې تاسو به په دې ټاپک پوه شوي. ان شاء الله بیا ملاقات کیږي. تھینک یو، الله حافظ.